سقطت الذي سوزي شعور زور زور امر كمي برتي كمي ياران خكور كلي بزور كمي سايل اغاب ماتا سوشل زنزل دشل بنغري مشور كمي Yeah.
کلام د چا په کلام اوریدو چې ز او زما په شان په سونو او په زرګونو خلکو د خپل وطن او د خپل خاورې سره ترون پیدا شوی د اغه رحمت شاه سالی صاحب کلام د چا کلام په اولو باندې چې د احمد سهر هارون باچا کرم خان او بشمیر هنرمندانو ځان ته په پښتنو ټولنه کې ډیر لوی عزت او ډیر لوی احترام ګټلی دی. اغه رحمت شاه سالی کلام چې ټول عمر د دې وطن د خاورې د دې ځپلې شوي ولس دا دردونه د دې د فکرونه دا سندره کړي دي. مونږ په دې موقع باندې رحمت شاه سالی صاحب سره د مینې او د عقیدت اظهار کوو او د اماراتو ټول پښتانه.